الله من الشيطان الرجيم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين دي آيات في ده قرآن الكريم عظمت او لوی بیانولا په ذکر د درې صفاتونو د قران کریم چې دا غي وضاحت او شرحه همخ کې شوی و دا یو لفظ پاتې و دا غي وضاحت انشاء الله کوو متقین د جمع اسم فاعل صیغه ده د تقوا نه ماخوذ ده تقوا وقایه بچ کولو ته وایي تقوا ته ځکه تقوا وایي چې د دې په وجه د انسان ایمان بچ کیږي د بې پهدی او د غلطو کارونو نه ابن فارس دا غنا قرطبی نقل کړی دا چې تقوا څه ته وایي قلت الکلام چې جبه د ډېرو خبرو نه وساتي عمر ابن عبدالعزیز بویلی متقی ملجم د تواکی اچل شوی او د دخل بند شوی د بی پیدو خبرونا د تقوا مادا قرآن کریم که دو سو و دیرزه مستعمل شوی دا او تقوا باندې حکم اتاوی اصل راغلی دی پنځه دېرش کره تي سوره بقره کې تقوا مستعمل ده بس دا دلیل د دې خبرې دی چې تقوا ډېره محتم بشان ده د تقوا معنی څه دي عبد الله ابن عباس رضی اللہ عنہ وی متقی چاته وی وی الذی یتقی الشرک والکبائر والفواحش متقی هغه چاته وی چې د شرک او د غټو گناهونو او د بے حیائی نه ځان بچ کړي دې ته متقی وی تفسیر بغوی د د قول نقل کړي علی رضی الله عنه دا قول تفسیر خازن نقل کړي دی چې تقوا څه ته وایي ترک الاصرار علی المعصیه وترک الاغترار بالطاعه گناه باندې باندې شواله نکړي او فنیر کو عملونو با دوکا کی گینا دقی تا تقوا وی دسینو چه نیک عمل دورا کاتا ہو کی او انتظار کی چه جبریل با بکم دروازی وحی روی نانا او گناہ بانے میں شوالے کی چه دا وڑا گناہ دو سبا بے پریدم او بلو رز بے پریدم درم قول دا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ دیں اغوی تقوا څه ته وایي الله ترا نفسک خیر من احدنا چې تخبل ځان د هیچا نه غوره نه ګڼي الله ترا نفسک خیر من احدن کشاب کې زمعشری کې دا نقل کړی د عبد الله بن عمر نه پنځم باسی علما وایي تقوا دې ته وایي الله یراک مولاک حیث نهاک
وای الله چې کوم ځای کې منی کړی چلته دی وینینی ولا یفقدک حیث امرک او چې کوم ځای کې د ته حکم کړی دی چلته ورک نشي. تفسیر روحمانی او خازن دا نقل کړی دی. قطاده ته چاویری متقی چاته وای غدا یاتون شروط الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون بسغت متقی وای. امام ترمذی او د متقی او تعریف کړی دی. حدیث کی راضی لا يبلغ العبد ان يكون من المتقين حتى يدع ما لا باس به حذرا مما به باسنا وبند درجه تقوا تنشي رسیده تر هغه پوره چې مباح کارونه نه پریخي د دې وجه نه چې حرام او کې واقع نش. امام ترمذی حسن سند دا روایت راوړی دی. امام حاکم صحیح کړی دی. د عمر بن عبدالعزیز قول صالبی الکشف والبیان کې ذکر کړی دی. وای لیس التقوا بصیام النهار ولا بقیام الليل والتخلیط فیما بین ذلک. تقوا دا نه ده چې ته د ورځې روجی ونیسې او د شپې تهجد وکې او ځان خدسې بزرګ بزرګ کې. ولکن التقوا ترک ما حرم الله و اداء ما افترض الله. تقوا وای دا ده چې د الله د حرامو نه ځان وساتي او الله چې باندې کوم فرض کړي دي چې ته په هغې باندې راتګ وکې دغې ته وایي تقوا وایي. امام ابن قیم رحمه الله د طلق ابن حبیب رحمه الله نه نقل کوي چې تقوا څه ته وایي. مدارج السالکین کې دا هغه نقل کړی دی. تقوا دې ته وایي چې د الله طاعت په دلیل وکې او ثواب دې مقصد دی. ګنا پرېږدې په دلیل باندې او مقصد دې د الله د عذاب نه هېروي. چاویلی دی تقوا دی توی امتثال الاوامر و اجتناب النواهی مع الخوف. دا اللہ حکمونو باندې راتګ او دا اللہ منهیات پری خودل او دا اللہ نهیرا دی توی تقوا وی. یو لسم معاذ ابن جبل رضی اللہ عنہ ته چاویلی من المتقون متقین څوک دی. او ته جواب کی وای قوم اتقوا الشرك وعبادة الاوثان واخلصوا العبادة لله. متقین هغه خلق دی چې شرک پریخه دی د بوتانو بندگی پریخه دی او خالص د الله بندگی کوي دی ته متقی وای. دولسم امام رازی تفسیر کبیر کې یو عجیب تعریف کړی دی. وای متقی چاته وای چې د نبی علیہ السلام په لار رواني دی ته متقی وای. ونبذت دنیا وراء القفا. دنیا یې د څټ نشاته غورځولي د حرام ګونګټ نه یې خان. وکلف نفسه بالاخلاص والوفا. ځان کې اخلاص هم پیدا کړی د لوزونو پرواله کوي. وجتنب الحرام والجفا. د حرام او د ظلم نه ځان بچ کوي. معلومیږي دا بدعتي سړی متقی نه کیږي. حرام خور او دنیا پرست متقی نه کیږي. ریاکار او وعده خلاف متقی نه کیږي. ظالم متقی نه کیږي. امام ابن حبان یو روایت راوړی دی. موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالی یا ربی ایو عبادک اتقا. اللہ دے بندگانو کی متقین سوک دی. وی اللہ تعالی موسیٰ اللذی اذکرونی ولا ینسانی.
هغه خلک چې ما یادوي او یې مینا د ابن حبان کې دا روایت دی شیخ البانی سے هم د صحیحه کې راوړی دی څوارلسم تاریخ بعضې علما وایي متقی څه ته وایي وایي چا کې چې دا کارونه رال چې کوم په سورت نحل نوی آیات کې دي چې درې اوامر دي او درې نواهي دي ان الله یامر بالعدل والاحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون بس دي تسلم بيني كي تقوى وتوي معاني التقوى في القرآن الكريم قرآن كده تقوى معاني وقوري چه قرآن كي الله تقوى چا تبيني دا یو معنا توحید تم الله تقوا ویلې ده سوره فتح شپږشتم آیات والزمهم کلمة التقوا هلته کلمة التقوا څه معنا ده کلمة التوحید دویم توبې تم الله تقوا ویلې ده سوره اعراف شپږ نوي ولو ان اهل القرى آمنوا واتقوا راجح تفسیر داره چې دغه تر تقوا معنا سره توبه درې معنا تقوا اخلاص ته وي اخلاص سوره حج دوه دیرش کې براشي ولکن یناله التقوا منکم الله ته د قربانۍ خوښي اړو کې نه رسیږي اخلاص الله ته رسی سلورم معنا د الله نه یره او خشیت الخوف والخشیه قرآن کې دې ته تقوا ویل شوې ده بقره تصور اخوه تقو یوما لا تجزی نفس عن نفس پنځمه معنا اطاعت د اوامر الله سوره بقره یو سل اووه نوي کې دي واتقونی یا اولی الالباب نحل دویم کې دي ان انذروا انه لا اله الا انا فاتقون فاتقون څه معنا زما اوامر ومنئ شپګم معنا ترک المنهیات الله چې سره منې کړې وې هغه پرېدا سورې مائده پنځه دیرش کې یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله وابتغوا الیه الوسیله اے ایماندارو د الله نه وېرېږئ الله چې سره منې کړې وې هغه پرېدا علما دې کې د تقوا بارکې چدا ملاک الحسنات د ټولو نیکو بادشاہ دی ښا اقسام التقوا د تقوا اقسام چې تقوا څو مرتبې لري نو شپږ پنځه مراتب د علم د تقوا ذکر کوي کتاب التسهیل کې ابن جوزی ذکر کړی دی یو مرتبه تقوا د شرک او د کفر نه دویم مرتبه تقوا د ګناهونو د حرامونه دې ته مقام د توبې وایي دریم مرتبه تقوا د شبهاتو د مشتبه شیینو نه دې ته مقام د ورع وایي څلورم مرتبه تقوا د مباحاتو نه دې ته مقام د زهد وایي او پنځم مرتبه تقوا خلوغ القلب عن محبت خیر الله زړه خالی کول د محبت د غیر الله نه خلو القلب عن محبت خیر الله او دې ته مقام د احسان او د مشاهده وي دا څو مرتبه شوې د تقوا پنځه مرتبه شوې فواید د تقوا ثمرات او فواید د تقوا قرآن حدیث کې د تقوا ډېر پیدې الله ذکر کړی دی یو پیدا د تقوا دادا چې د دې په وجه الله بنده له هدایت ورکړي هدن للمتقین ورور کنه هدایت راغلی په څه تقوا باندې دیم د الله مدد په تقوا راځي سوره نحل یو سل تریش کې براشي ان الله مع الذين تقوا والذين هم محسنون
الله د متقینو سره مدد کوي. معیت بن نصر مراد دی 128. تقوا سبب د بخنیم دی. ان تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم. انفال یو کم دیرش کی. تقوا سبب د محبت د الله دی. آل عمران شپږویا کې ان الله يحب المتقين. د تقوا په وجه الله ټول کارونه اسانوي. طلاق څلورم آیات. ومن يتق الله يجعل له من امره يسرا. د تقوا په وجه باندې د الله دوستي حاصلېږي. نیل الولایا جاسیه نلس کې برایشي. والله ولي المتقين. د متقین د الله دوستان دي. د تقوا په وجه الله رزق علمونه را پراخوي. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. سوره طلاق دویم آیات. د تقوا په وجه باندې الله ګناهونه معاف کوي او اجر لوی کوي. سوره طلاق پنځم کې دي. ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له اجرا. چا کې چې تقوا رااله رب العالمین بوله ګناهونه معاف کی اجر بوله لوی کی. تقوا سبب فلاح دے. واتقوا الله لعلكم تفلحون. بقره یو سنه حاتیا. تقوا سبب دے د قبل دلو د عمل. انما يتقبل الله من المتقين. مائده ویش. تقوا سبب د دخول د جنت دے. تلك الجنه التي نور سمن عبادنا من كان تقيا. سوره مريم یو شپه تکي. تقوا سبب د دنیا او د اخرت بشارتونو دي. الا ان اولیاء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين امنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياه الدنيا وفي الاخره. يونس درش پیتا. تقوا سبب دي د خلاصي د جهنم د اور نه. سوره مريم دوه اتیا کې براشي. ثم ننجي الذين اتقوا ونصر الظالمين في عجسيا. متقين من خلاصو. او دا بيدينا خلق دا بده کې پټ پراته یې پړ مخيخه. تقوا چې دا علامه ده نیکانو خلقو ده. من سماء الصالحين. نیکانو خلقو علامه ده. الله عملم د متقينونه قبلې ده کمخ کې ویلې. پنځه لسم سبب تقوا چې دا نو دا سبب د علم دی. که علم حاصلې نو تقوا څنګه پیدا کړه. قرآن کې الله وایي واتقوا الله ويعلمكم الله. تقوا وکړئ نو الله به له علم درکړي کنه. نو که تقوا درسه نه وي نو علم حاصلېدل ډېر ګران دي. ښه دې ته ثمرات او فواید د تقوا وایي. منګ خو ډېر کمزوري خلک یو. نو موږ به کوم اسباب باندې تقوا حاصلو. نو دا ولي کوي چې کوم اسباب چې د هغې په وجه انسان متقي ګرځي. تقوا دا نه دی ګوره چې اوږده لمن وکه او غټ نستوڼي وکه او پڼېخ وکه او مونځ او داس مکه زه غټ متقي یم. اهل علم ډېر اسباب ذکر کړي دي. دې فواید کې موږ راجمع کړي دي. اسبابونه د تقوا. تقوا به څنګه حاصلې؟ یو څو بتي یو. یو دا دی د آخرت د عذابونو نه یېرېدل. دا سبب د تقوا دی. دویم د عذاب دنیایي نه یېرېدل دا باعث د تقوا دی. دریم د الله د حساب نه یېرېدل دا سبب دی د تقوا. سوره رات کې الله دا ذکر کړی دی کنه. یخافون سوء الحساب بما نسوا يوم الحساب. سواد کې وایي انهم كانوا لا يرجون حسابا. نبق کې ویل دي الله حساب بنه یې ره. سلورم حیا کول د دینه چې ماته الله ګوري
حدیث کې راغلی دی بهترین ایمان دار چې ته په دې پوه شې چې الله دې هر وخت کې ني نو به تقوا دې کې راځي. طبرانی او مجموع سواید کې دا روایت دی. پنځم د آخرت د ثوابونو امید ساتل. شپږم د دنیا د ثوابونو امید ساتل لکه سورې طلاق پنځم کې چې وو ويرزقه من حيث لا يحتسب. اوم دا دی د الله نعمتونو باندې شکر ایستل سبب د تقوا دی. اتم د الله تعظیم او لویواله زړه کې الله ډېر لوی دی نو دنه یېرېدل. نهم علم سبب د تقوا دی. انما يخشى الله من عباده العلماء سورة فاتحة تيشكي د الله سره رشتنی محبت کول دا لسم د تقوا په فواید او علم حاصلول دا څو یو لسم د نیکانو خلقو مجالسو کې کیناستل دا څو شو دو لسم د نیکانو خلقو سیرت قتل رسول الله سیرت قتل دا څو شو دیا لسم. حجم سبب د تقوا دی. جهادم سبب د تقوا دی. دا پنځل سمور شو غیر ذالک. الله وی هدن للمتقین. قرآن هدایت دی د پاره د چا د متقینو. الله دې موږ متقین کی نو چې موږ متقین شو نو به هدایت هم د قرآن نه واخلو. فوائد الآیه دی آیات کی ایمانی کمی پیدی دی. لومبئی فائدہ آیات کی عظمت القرآن تو قرآن لوی. دویما فائدہ ترغیب قرآن تا په ذکر د خیسته صفتونو د قرآن. دریما فائدہ د قرآن اصلی نوم دی آیات کی ذکر دی الکتاب. سلورما فائدہ امتیاز د قرآن د نور آسمانی کتابونو د نور کتابونو نا چې دا سبب د هدایت دی. کامل کتاب دی شک او ریب پکې نشته. پنځمه فائده یو سبب دا اسباب د هدایت او د تقوا نه دی صورت کې ذکر دی چې قرآن دی. شپږمه فائده دو قسمه صفتونه د قرآن ثبوتی الکتاب والهدایه سلبی عدم الریب. اوومه فائده عظمت و شان اهل التقوى والهدايه د متقين ډېر لوی شان ذکر کړی دی. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. دې جملې کې اوس تعریف د متقين ذکر کړي. څه ذکر کړي؟ تعریف د متقينو. یا دویم تعریف وکړي بیان د صفات د اهل القرآن. بیان صفات اهل القرآن د قرآن والا صفتونه. قرآن والا کوم صفتونه دي؟ ایمان بالغیب، اقامت الصلاة، انفاق، ایمان بما انزل او ایمان بالآخرة. دا پنځه صفتونه د اهل القرآن دي. یا دریم عنوان د آیات ویوی لومبنه جماعت چې سورې فاتحه کې او تاسو نوم ویلې و منعوم علیهم دلته ولنم کې خود متقین او یومنون ایماندار. د دې آیات بارکم دو ترکیبا علما کوي. یو ترکیب دا دی چې دا الذین بدل دی د متقین نه نو بنا پدې دا مجرور دی. او بیا رسته اولئک علی هدن من ربهم دغه اولئک مبتدا و هدن من ربهم دی ولا خبر. دغه جمله مستقله ده. به دویم ترکیب دا الذین یؤمنون بالغیب تر اخره پورې و بالاخره هم یوقنون. دا ټول چې راجمع کی نو دا مستقله یو جمله ده. اولئك على هدى من ربهم ده مبتدا و ده اولئك على هدى من ربهم ده يقول شيء خبر شو.
ایمان بالغیب، اقامت الصلاۃ، انفاق ایمان، بالکتب ایمان، بالآخرت. بس دا ټول معطوفات چې راوالی دا څلور کرښې مبتدا اولئک علی هدی من ربهم، دا څه شو؟ خبر شو. دا او دې آیات کې پنځه ظاهري صفتونه د متقینو ذکر کوي. آیات دوه تفسیر باندې علما ذکر کوي. یو دا دی چې د متقینو قرآن ته ګورئ ښه، داسې ویم انشاءالله. یو دا دی چې د متقینو څو صفات ذکر کوي، پنځه شماره. ایمان بالغیب یو، یقیمون الصلاۃ دوا، ومما رزقناهم ينفقون دری، والذین یؤمنون بما انزل الیک دس سلور، وبالآخرة هم یوقنون دس شیشا پینزا. نو ظاہر کی پینز صفتنا دچا دی متقین دی، لیکن دویم تفسیر او داڑی خورا دی انشاءاللہ. چھتی آیاتنو کی دری صفتنا ذکر کئی نمتقینو. اول صفت عقیدی، یؤمنون بالغیب. دویم صفت بدن، عبادت بدنی، یقیمون الصلاۃ. او دریم صفت د عبادت مالی، و مما رزقناهم ينفقون. او بیا دوه قسمه مؤمنان، یو د دې امت مؤمنان دا هغو ته علامی دي، او یو والذین یؤمنون بما انزل الیک دا مخکینی مؤمنان شو. نو ټول څو صفتونه شو؟ درې. صفت د عقیدې، عبادت د بدن، او عبادت د څه شي؟ د مال. الذین یؤمنون دا صفت د عقیدې شو. د ایمان ماده اته سوه اته اویا ځل قرآن کې ذکر شوې ده، او په صیغې د امر باندې اتلس ځای قرآن کې ذکر دی. ایمان یا لغوی معنی ده، یا شرعی معنی ده، یا ایمان اجمادی، او یا ایمان تفصیلی. څو قسمه ایمان شو؟ څلور قسمه. لغوی معنی او بل څه شی دی؟ شرعی ایمان، اجمالی ایمان، او تفصیلی ایمان. اسدا دې ځای کې ذکر دی. او دې ته صفات د مؤمنانو وایي. څه شی ورته وایي؟ صفات د مؤمنانو. قرآن کی صفات د مؤمنان دل تم ذکر دی. سورہ بقرہ یو سل و اویا لے سبر رکے لس صفات دل ذکر دی. آل عمران یو سل چلور درش کے اللذین ینفقون فی السراء و الضراء ال تم ذکر دی. زمر دری درش کے والذی جاء بالصدق و صدق بی. قاب دو درش دری درش چلور درش کے ها ما توعدون لكل اواب. مؤمنون کې دا صفتونه ذکر دي. قد افلح المؤمنون دې ته صفات څه وایي؟ د ایمان او د اهل التقوا وایي. د ایمان لغوي او اصطلاحي څه معنا ده؟ وایي زه مؤمن یم او ایمان مې دی. شرعي ایمان، لغوي ایمان. ایمان لغت کے تصدیق توے دیکھی گی. چی توے دیکھی گی؟ تصدیق تا. مفسر قرطبی لکھلی دی چی ایمان پا لغت کے تصدیق توے. او دلیل آیات دا سورہ یوسف دے واللس وما انت بمؤمن لنا ولو کننا صادقین. التا بمؤمنین سمانا دا بمصدقین. و بیا وی ایمان کلمو تعدی رازی پا بابا نے لکہ دا غایات کے واللس کے وما انت بمومن لنا. کل ایمان متعدی کی گی پا لام بانے لکہ سورہ عمران دریاویا کے ولا تؤمنو الا لمن تبع دینکم. والتا لام سا متعدی دے. سورہ یونس دری اتیا کی براشی فما آمن لموسیٰ الا ذریتم من قومه.
نو ایمان کله کله بل با راځي او کله ش راځي بل لام راځي. خو په دې ټولو کې معنی به ځي تصدیق وي. دویمه معنی د ایمان صدا باور او اعتماد کول. فارسی کې چې تعبیر دي کېږي باور کردن او ګرمیدن سره. تفسیر فتح البیان وایي وایي کله په معنا د وسوخ سره ځي تصدیق سم راځي وسوخ سم راځي. قرآن کې دا معنی راغلي دي که نه؟ انؤمن لک واتبعک الارذلون. سورة شورا یو سل یوولس کې دلته لام باندې ایمان شرعی او اصطلاحی دا څه ته وایي؟ دې مسله کې به خلک ډېر ګډوډ شوي دي. ښه بعضې خلک ایمان ښیي دا ایمان دی او ایسته په ایمان کې ایمان وبه دي. ښه ایمان وایي یادومه په ایمان کې څه وکړي ایمان وبه دي. ابي زه وایي چې انګله تلې وخت کړې وبېله. دا خلک دي کله دی د ایمان تفسیر کوي څه ایمان پکې وبه دي. متکلمین وایي ایمان څه ته وایي؟ تصدیق به جمیع ما جاء به النبی سلم وعلم بالضروره. شرقائد کې دا تفسیر کړی دی. تصدیق کول په هغه څه چې رسول الله کې راتګ کړی او بداحتن باندې موږ ته ښکاري. دې تعریف کې نقصان څه دی؟ اخبار احاد باندې ایمان ختم شو ځکه ظني ورته دی وایي معلوم بالبداهه نه دي. شرقائد وایي د ایمان ښه تعریف کړی. څه تعریف یې کړی دی؟ نیم حدیث یې له ختم کړه. دویم تعبیر شانور شاه کشمیری صاحب کوي التصدیق بما جاء به النبی سلم مع الاعتماد علی النبی سلم. پر رسول الله به تصدیق کې او په هغه به دې اعتماد وي. دریم تعبیر امام محمد صاحب کړی دی هغه وایي تصدیق بما جاء عن النبی سلم مع التبری عما سوى الله. د الله د نبی تصدیق به کې او د نورو نه به برات اعلان کې. وایي دې ته څه نوم وایي؟ ایمان ورته وایي. څلورم تعبیر د محدثینو او د سلف صالحینو دی هغه وایي التصدیق بالجنان والعمل بالارکان والاقرار باللسان. ایمان مرکب دی د څو څیزونو نه؟ دریو نه. د زړه تصدیق د ژبې اقرار او اندامونو باندې څه عمل کول. یو روایت هم داسې راغلی دی کنز العمال کې او موضوع روایت دی. ښه ایمان د څو څیزونو نه عبارت دی؟ دریو نه. زړه کې به یې مني که زړه کې نه وي به یې منافق دي سړی. کنه د خولې اقرار به کې چې دې وسي چې دې وس نه وي چاړه به څه اقرار وکړي هغه نه ساقط دی. دا عمل به هم کې داسې نه چې زړه باندې هم مني په خولې هم وایې او د بېلمازه بچی سهار لمونځ هم نه کوي ماښام هم نه کوي وایي زه ښه مؤمن یم ته څه شي مؤمن یې وایې. شاه ولي الله رحمه الله استاذ المفسرین محدث الهند هغه وایي ایمان کې دوه شیونه دي. څو څیزونه دي؟ دوه. یو د ایمان کیفیت دی او دویم د ایمان حقیقت دی. کیفیت د ایمان څه ته وایي؟ تصدیق قلبی اقرار باللسان او عمل بالارکان. دا وایي کیفیت د ایمان دی. حقیقت د ایمان څه دی؟ طبیعت د شریعت تابع کول چې دا خپل طبیعت راواله او د شریعت تابع کې
دې ځای کې یو مهمه مسله ده چې دا ډېره ضروري ده چې تاسو وپېژنئ. سر دا خلک دا اعتراض هم کوي و ایمان بسیط دی او که مرکب دی. بساطت د ایمان او ترکیب د ایمان اهل علم دوه قول دي دې باره کې. یو قول دا دی چې ایمان بسیط دی، اجزا و ارکان نه لري. او دویم قول دا دی چې ایمان مرکب دی، اجزا یې شته دی و ارکان یې شته دی. بیا کوم خلک چې وایي چې ایمان بسیط دی، هغه خپل منځ کې بیا مختلف شوي دي. ښه، څنګه؟ مرجئه دا وایي چې ایمان صرف تصدیق دی. مرجئه وایي چې ایمان څه شی دی؟ صرف تصدیق دی. سلف علما دې باندې سخرت کړی دی چې دا خو صرف تصدیق نه دی. که چېرته صرف تصدیق وي نو دا خو بیا کافر ومو. سوره بقره کې یعرفونه کما یعرفون ابناءهم، تصدیق خدا ومو، معرفت یې و. انعام 33 کې، نمل 14 کې، د آیاتونو کې دا دی چې تصدیق د کافر ومو. مرجئه او قول دی. دویم قول دی وکړه کرامیه و دی. د چا دی؟ کرامیه. دا خراسان کې یو بیدینه پیدا شوی و، محمد ابن کرام، د ده ډله وال کرامیه. هغه به ویل ایمان صرف د ژبې اقرار دی، زړه کې تصدیق او تکذیب ته هیڅ ضرورت نشته. او دلیل یې دا دی چې نبی علیه السلام وایي من قال لا اله چې په خوله یې لا اله الا الله وایي. ایمان تصدیق دی، خو تصدیق یې لسانی دی، کوم تصدیق نه دی، قلبي نه دی. د کرامینو د ډېر بې دینه خلکو، ښه، داسې بې دینه یې خبرې بیا کولې چې حیران به شوی تا. دا د محمد ابن کرام ډله وه. د دوی د خبرې نه دا معلومېده، ای وایي فرعون ډېر لوی مؤمن دی، لعنت به پې نه وي، جنتي دی. ولې؟ زبانی تصدیق فرعون هم کړی و کنه چې آمنت انه لا اله الا الذی آمنت به بنو اسرائیل. نو بیا به دوی ته چا ویلی چې کرامینو د الله د عذاب ولې ورکوه؟ نو دې ظالمانو به ویل الله سه ظلم وکړه، کنه ولې عذاب ورکوه؟ دا کرامین نه دي، ارامین دي. اصل کې دا خبرې چې بیا صحیح سړی خو داسې خبرې نه کوي. Oh,